400 علاقه کې یو ښکلی ماشوم سره ناروا زیاتی او بیا قتل ملزم نیول شوی دی. خو دغه ملزم او د ماشومې جینۍ پلار اوس څه وایي؟ د هر څه نه ځان خبرولو لپاره دا ویډیو تر اخره وګورئ چې خبر شئ. دوستانو، نن سبا که یو وخت دا کیسونه ډیر زیات دي او حکومت یې هیڅ مخنیوی نه کوي، ځکه چې داسې مجرمانو ته سزا نه ورکوي. نو بل اړخ ته همدغسې ظالمان نور هم سرې سترګې شول او داسې ناروا عملونو ته یې زور ورکو، ځکه چې هغوی دا فکر کوي که داسې یو غلط کار وکړو نو حکومت هسې هم د هغې سزا نه ورکوي، یا به یو څو میاشتې یو څو کاله جیل تیر کړي او یا به بیرته زر په ضمانت باندې راخلاص شي. همدغسې یو دردونکې واقعه چې په 400 کې شوې ده، چې د زینب په نوم یو 2.5 کلن ماشومه چې ورسره ناروا زیاتی شوې او بیا د هغې نه پس په چړو وهل شوې او وژل شوې ده. دغه ماشومه چې د 400 اوسیدونکي ده او د ورکېدو یا تښتول کېدو نه څو ورځې پس د پېښور علاقه کې مړی موندل شوی، چې کله د هغې ټسټونه او پوست مارټم شوی نو معلومه شوې ده چې دغه ماشومه اول د ناروا کار ښکار شوې ده او بیا د هغې نه وروسته وژل شوې او په چړو باندې په خېټه هم وهل شوې ده. د علاقې پولیسو ویلي چې مجرم نیول شوی دی او سخته نه سخته سزا به ورته ورکړل شي. مجرم خپل جرم هم منلی دی چې په کومه طریقه یې دغه ماشومه تښتولې، بیا ورسره څنګه ناروا کار کړی دی او څنګه بیا وژلې ده. د یادولو وړ ده چې مجرم هم د همدې ماشومې د کلي اوسیدونکی دی. د ماشومې پلار وایي چې تر څو پورې داسې مجرمانو ته سزا ورنه کړل شي نو هیڅکله هم دا جرمونه نه کنټرول کیږي، بلکې دا به نور هم زیاتیږي. د زینب کورنۍ نن سبا ډیر زیات دردونکي حالت کې ده او هغوی ټول ذهني طور باندې ډیر زیات په غم کې دي. حکومت هم د زینب کورنۍ سره خپله غمرازي شریکه کړې ده او ویلي دي چې مجرم ته به سخته سزا ورکوو، خو دا به وروسته معلومیږي چې دا مجرم به هم لکه د نورو په شانتې زر راخلاص شي او که پانسي به شي. دا خبر تر همدې ځایه. له نورو په زړه پورې معلوماتو او تازه خبرونو لپاره تر سره پښتو پوسټ چینل سبسکرایب کړئ. ډیره ډیره مننه.